فکر میو که چې ستاسو ترمنځ به کوم څه وي. څنګه چې درته وایم هماغسې وکړه دمه. صبر دی چې پای ته ورسېده. بیا رو باید درس درکړم. ممې وهه سامیم اکچای چې په خپلو اظهاراتو کې څه وویل تا ته خو به یې نه یې ویلي. ملګریا نیمګړې مینه نن شپه اته بجې.